خود کمال نمخ کے د جمال نمخ کے ورکوٹوان کی تولیدا نسڑی خفکی گما چت دا سرمان جنے نو داستاو زما پشرک لوردا حضرت بلے چدا ذریر خکار کر دے خو اے حبیبا جہالت میں بیا ذہن تراغے جہالت غلبو کلا زمانہ پوئی غلبو کلا شیطان و گمراہ باندے غلبو کلا حضرت بلے چدا خو مزیدار بچیلا ددے ماما گاندھی زماو خیری زد دے بی بیو ددے بچے خوشحالی غوارما مزیدار جامع ورواغم دوا مزیدار لپٹا ورطا پسر کا مزیدار گمز باندے ورطا سرواروا سترگی ورلا تور کا کم سے ورلو کا وہ بی بیننی ماما گانو کربی آرما خزم خوشحالی گی چیز زما خاون پخلاش ہو رضا شلو دلور سر محبت پیدا شو ورسر الفت پیدا شو مین ورسر کئی اس پر دیر خوشحالین زمارونو کرا دا زما ما شمنون بدو ما ماگانو کرا بولی قیس ابن قسم ویچ روان دل آرما یوم کو دال یوڑا بنا میں بلچو چاری یوڑا رسے میں میوڑا او سورس چی میں زنگلتا لو رسولو نکور دا واپس رالما خضتا میں ہوئے چنن والا دا محبت بکو من باند ظلف واروا دا محبت رانجی ورنا پورکا دا محبت جامع وروا گندا و ببینن ماما گانو کربی آئینا لور میں توی چوا بجانا ماما گان چاہتوئی ما دا ماما مینا ندلی دلے دا ترویانو مینا دلی دلے زو خودم نپتا خانہ کے لوئے شوئے مور براتوئی چی بچے خبر بنکے دا سے جاہل پلار دے دے دا سے گمراہ پلار دے دے چی ماتے وے سوخ دلو روشی نو پزمکے دفن کا کزوی دے اوشو نو منگا پی جنگو نکئی دا میراس مالک بھئی دا کمال مالک بھئی دا جمال مالک بھئی میدان با پی گٹو زما جہداد بداغی خوکلک لروشو دا اے خزے نو پزمکا باندے جمدے خخکا ماتے برنم نشانوں نخے اے بجانو بماتوی چھ خبر مکو پلاد ظالم و جاہل دے اب جانا تو خما سردا سمینکے دا محبت جامع دیوا چولے دا محبت کو گمن میں سر وڑواڑو دا محبت پرنجو مسترگے تورکے لانم ناصر دامینم کے چھ دا ماما گانو کرد بیائی خزت مویچ و خزی دالو راس رمال گرکا او مزیدار کیرے ورطور واجرا قیس ابن عاصم سرما شمال روانا دا مزیدار خبر کئی واب جانا ما دا پلار مینا نولی دلے اب جانا تو خدا سی بین ما سرکے کاسی داش پگو وکالا زنورم راند تاثر ہوئے کتا میں سر خلمولو ام پر زوما اب جانا ما خدا سی بین کلم لی دلینا پلار سر روانکا قیس ابن عاصم لار سر روانکا ٹکانا غرمانا زمکا سر شوینا شکی تودی شویدی نوگرم شویدی لارا توددا چه سمال لکلی نبہار شوا غیکی اغسلا سمال لکلیو دکورنا میں بہار کنو لادے میں کو ذکرا چه بچوس پخپلا باندے رازا پخپلا بمزل کے زد نور ولین شما قیس ابن عاصم نلتظر کر پلا روان دے او ما شما بچے لاند پزم کبان دے روان کا چسو وقت دیر شلو او ڈابو تو رسیدل خوش بیبان تو رسیدل اگا ما شما توی بجان استل شما اب جان استل شما زما وڑے وڑے خپیدی زب باند نور مزل کولے نشم موالا قیس ابن عاصم تا
دغه وخت جاهلیت نور مخکې شو او غلبه په جهالت وکړه په پوهه کړې وې ما چې ستړی خو ستړی خورګه چې د خپلو نه د سپلای لرې کما چې په دې تودو شګو کې د دا وړې وړې خپې سوځي بچیا زما لور نه زه به د نن په ځمکه جمدی خښومه